Pakistan, Zindabad, Pakistan, Zindabad, Pak Boys, Zindabad, Pak Boys, Zindabad, Pakistan, Zindabad, Pak Boys, Zindabad, Pakistan Intelligence Idari, Zindabad. Nan zamang da bajawad latur muazzaz da bajawad tur malakan sahiban ta swini chiragale de nan 13 May 2023 ki je kam waqiat chwi mang aga kandam ko منگ د باجوړ تمام قبائل د باجوړ تاجر برادری د باجوړ چمبر اف کامرس اینڈ انڈسٹری د باجوړ ولس دا د پاک پوج سره شانه بشانه ولړ دی او ان شاء الله تعالی دا زمو ملک ته زمو پوجونه دی منگ په دې باندې فخر کو یو اکمی ملک دی په کاردار چې دی ارڅو کې احترام مګی د چې څونه ادارې دی خو هغه مطلب دی واردا دا د واردا نه ونی سره د پوج پوری او د د پورټیکلای پوری او د دغه شان د ایجوکیشن پوری او د هیلت پوری موږ د ټولو ادارو شاته ولاړی او دغه قام او دغه ولس دا ژوندۍ قام دی او موږ په خپل پاک پوج باندې انتهایی فخر کوو.